السلام علیکم ګرانو کتونکو، زم تفهیم زیم شاجي مونږ دلته کشتي پول باندې ولاړو. نو خار نوې کشتي پول چې کوم جوړ شوی دی او دلته یو خطرناک صورتحال دی. خطرناک دا دی چې دا سړک مین نه راوتی دی، د زیات وزني ګاډو سره هغه سړک شلیدلی دی او هغې کې داسې موړه جوړه شوې ده که دې باندې بهرنۍ ګاډۍ لا نه چاته پته نه وي او هغه پرې راغو نو ډېر خطرناک اکسیډنټونو باعث جوړېدی شي. دا به هم تاسو ته ښایي تاسو ته ویلي حافظ صاحب دا خو هغه پل شو لارکوټی هغه روډ چې کوم دی هغې باندې پیسې ولګېدې او هغې کې دا پلونه جوړ نو د دې هغه دا چې موږ بار بار کوي چې په دې باندې لوډ کنټینر د شپې راځي ویړ ګاډي او د دې پولې دا حل کړ دا کې مې ټوپ یو په دې باندې دیګا کابل د موټرسایکل وانه درس کولې د په ماته شوی را په دې موړ باندې مسلسل اکسیډنټونه دا ورته ښایي اکسیډنټونو باعث جوړېږي. که ګاډي تاسو به څه وایي؟ زه خو به دې د دې باره کې دا ووایم چې یو خو په دې باندې ګوره لایټونه هم نشته دي او بله دا ځای چې دی نو دا چې ما وکتو قسم په خدای زما زړه ډېر خفه شو ځکه زه دلته دې خوا کې یم ماله چې د خوب کوم تکلیف د دې درنو ګاډیو د وجې نه دی د دې سپیډ بریکر باندې چې دی هغه غلط پریټرې ورکوي دغه کوي خو هغې باندې مې هم څه کار نشته. خفه خفه په دې ځای یم چې هغه موټرسایکل والا وجنګېدو تر هلته پرېوتو په دې او هېڅ چا سره یې څه غم نشته دی او دا به د پولیس یو کمزورتیا وي چې دا ګاډي د شپې په دې راځي. ډېره ګرانو کتونکو دا کیمره باندې تاسو ته ښیو دا چې دا ډېر غټ دغه پوله پکې راوتې ده. وګورئ په دې باندې څوک داسې راغی په دې دا تقریبا 1 فوټه پورې اوچت شوی، 1 فوټ نه هم زیات دی او شپږ 2 فوټه اوږدوالي باندې ده. صفایي لپاره دې لپاره کسان صفایي نه کېږي چې باران چې اوبه پرې ولاړ دي او دا څومره خطرناک موړ دغه موړ دی که نه جوړ شوی. ګرانو کتونکو دا صورتحال 8 فوټه پورې دا سړک مکمل ټوټه خرابه شوې ده. نو دې ته خپلو چې کومه انتظامیه ده هغوی ته پکار دي چې د دې نوټسوالي دفتر دی او دی ته پکار دي چې د دې مرمت وکړي. ډېره مننه. الله پامان.